ته واورم چې زړې دي ټول اورېدلي دي خو کندې نه زړې نه وي چې ما ته یادېږي نه کنې رسروې په بلښتونو لاندې راسره پاتې وي لاړه وه شپېتونه اورېدلې وه لاړه وه شپېتونه اورېدلې وه هغه اوس کې نه وه ګړبېدلې وه لاړه وه شپېتونه اورېدلې وه هغه اوس کې نه وه ګړبېدلې وه زه هم عینې ته ټینګېدی نه شوم دا هم عینې نه تښتېدلې وه لاړه وه شپېتونه اورېدلې وه هغه اوس کې نه وه ګړبېدلې وه زه هم عینې ته ټینګېدی نه شوم دا هم عینې نه تښتېدلې وه او بله کیسه دی چې زه د غریبۍ په غم ککړ یم ځکه خو نن هر سړي ته پړ یم او اوس خو یارانه راسره جوړه که نن مې مزدوري کړې ده غوړ یم او بله کیسه دی چې زما په حال باندې افسوس پکار دی او ګوره چې بیا ونه کې اوس پکار دی او ورته به ورشم که کوي و که نه د یارانې ورنه تپوس پکار دی نه بیا ووایه اجازه دې بره بیا ووایه ورته به ورشم چې کوي او که نه زما په حال باندې افسوس پکار دی ګوره چې بیا ونه کړې اوس پکار دی ورته به ورشم که کوي و که نه د یارانې ورنه تپوس پکار دی بله کیسه دی چې یاره پرون دې راته او کړی دی نن دې بیا سپی راته کولاو کړی دی او مرګ ته دې بوتلم په خوږه کې اشنا تا وایي چې ما درته پولاو کړی دی او بله کیسه دی چې چېرته چې ښکلي وي د تورو پکې څه کار دی چېرته چې ښکلي وي د تورو پکې څه کار دی یاران چې یو دی چې د نورو پکې څه کار دی او دا زه او ته چې سره جوړ نو بس جوړ یو اشنا بیا د جرګې د دوو څلورو پکې څه کار دی او پټه پټه غلي خندېدې را پورې کېناستې پټه پټه غلي خندېدې را پورې کېناستې اور مې واخیستلو چې نږدې را پورې کېناستې او ورغلم کوڅې ته ورته ځان مې لیونی کړلو ای ملګرو ورغلم کوڅې ته ورته ځان مې لیونی کړلو ای ملګرو نن ګوره دوې درې را پورې کېناستې او بله کیسه دی چې هر سړی ظالم دی د خپل واس پورې هر سړی ظالم دی د خپل واس پورې ځان به څوک نږدې کې د بل کاس پورې او وایي پښتانه سپوږمۍ ته وختو 200 نښتې وو په باس پورې او ویې ویشتم د بام نه اوس په څه کوم هر سړی ظالم دی د خپل واس پورې ځان به څوک نږدې کې د بل کاس پورې او وایي پښتانه سپوږمۍ ته وختو 200 نښتې وو په باس پورې څلورو پکې څه کار دی درې څلوره پرې کېناستې پټه پټه غلي خندېدې را پورې کېناستې اور مې واخیستلو چې نږدې را پورې کېناستې او ورغلم کوڅې ته ورته ځان مې لیونی کړلو ی ملګرو نن ګوره دوې درې را پورې کېناستې که پېښور سوځي که کویټه سوځي که پېښور سوځي که کویټه سوځي د ډېره غمه مې د خېټه سوځي مونږ پښتانه په دې کې نور پخه شو لکه بټۍ کې ومایټه سوځي اوس به ته د یو سنجیده غزل ویم څه نوی مې لیکلی و